دا ورو سوال کړی دی چې زما د نکاح دوه میاشتې وشوې یو خور سوال کړی چې زما د نکاح دوه میاشتې وشوې او باغ ټیم کې د نکاح ښکاره شو چې پلانې د پلانې سره نکاح وشو د پلانې سره وشو نو بیا یو وخت کې زما د خاوند د دینه منکر شو د خپل رور د لاسه ارور یو ته نکاح کړی دی وینه مانه دی کړی کی چې ارور پی راځي نو نور نکاح شوی دا خو چې رور ته اوس کله کوي نکاح شوی دا هغه څه وي نه ده شي به ورسته وي ما ته یې وایي چې نکاح شوی دا کومه هغه ته وي اوس دا ډېر ښکلی سوال دی چې د نکاح پاتې ده او که ماته ده چې هغه منکر شو بیاره ته هم د خپلو علماو قدر کوي یعنی صرف دا مسلې نه دي چې یاره مانځه ته چې ودرېږي جو لاس په دې شي کېد جو سوره فاتحه به ووایو پلانې او دی شو امام زهبي دی څه شو امام زهبي بلکې امام زهبي هم ځای نه ورکوي ما له وي ترجمه هم راځي نو دین کې ډېرې پیچیده مسایل شتي الله دې مونږ پوه کړي راځو دې جواب لا اول زه دې خور ته داوې مې چې د دې شي کس جواب اله کیږي چې سو پورې د سایل مخې ته نه ناس چې زه داګه نه تاسو کوم چې د الفاظ د سویل او په کم نیت وي اوس و بیا هم جواب ورکم عام د بردو د پر خاص نه ګوره کچرته د دې الک اراده دی چې صرف دا واده پټ کی د دې رور نه او نیت د طلاق نه نو بیا دې دروغجن دی او طلاق نه واقع کی ځکه چې دا صریح الفاظ نه دي د طلاق چې دا طلاق ده دا خو کنایات دي او کنایاتو دپاره نیت پکار دی ځکه سړی ښځې ته دا وایي زه زما د کوره وځه بیا راغه وایي چې دا طلاق شوی دی او که نه نو ظاهره که خو دا طلاق نه دي که نه نو مونږ به اوس څه ته ګورو نیت ته به ګورو ستا څه مطلب وو چې زه د کوره وځه دغه شان دلته کوم د طلاق نه دي ورکړي که ورکړي دي الفاظ داسې دي چې یعنی دام کېدی شي او دام کېدی شي نو مونږ به څه ته واپس کیږو د دې نیت ته چې ستا نیت ته څه و که نیت ستا د طلاق وو چې ما نکاح نه ده کړې مانه ده چې دا ښځه ما طلاقه کړې ده او طلاق کوم او خبره ختمه نو بیا خو واضح ده او که چېرته دی وي چې نه ماسب دی رور د لاسه ده وي نو بیا دا سړی دروغجن دی او دغه شان فقها یو مسله ذکر کوي سبحان الله امام ابن قدامه البغلي کې راوړی نور فقها هم ذکر کړي وي که چېرته یو کس ته ده وي یا ولو قیل لکه یا تا ته وویلی شي الک امرأة ستا ښځه شتي ته وویل نه ستا ښځه شتي او ته څه ووایې نه اراده دې د دروغو وه طلاق ته نه ورچول نو په ده اسم نشتي ګناهګار دې د دروغو د لاسه ول ځکه چې کنایت ته نیت ته پوسو مونږ دا لکه ښځه دې شتي نه لکه اوس یو سړی دی او د دویم واده پروګرام یې جوړ کړی دی داسې پکې شتي دروغجن ډېر او هغه وویل جنۍ د هغه وخته پورې نه ورکوي چې څوبر واضح شوي نه چې د مخکې ښځه نشتي وایي هغه ورته وایي څه بل واده شتي وایي نه بل خو نشتي زه خو ښه تنکې ځوان یم او لما داسې پورې یو واده اوسه پورې نه دی صحیح واده وکړو سوال داری چې د اولنۍ ښځې به څه کېږي نو جواب داری چې ده خو دروغ ویلي ده خو دا په دې نیت نه دي ویلي چې زه دا ښځې نه ځان خلاصوم یا طلاق ورکوم انما الاعمال بالنيات د اعمالو دار و مدار په څه باندې دی په نیتونو باندې او دلته نیت د ده طلاق نه دی د دروغ ورکړي حاصل جواب دا شو چې دی رور ته موږ دا وایو یا دی خور ته دا وایو که ستا خاوند دا خبره په دی نیت کړي چې طلاق ورکوم او دلته بیا دا مسله ده او طلاق ته بیا خبر اوړي او که چېرته په دی نیت یې کړي چې د دې رور نه ځان بچ کوي نو بیا څه چل کړی دی بیا دروغ ویلي دي دروغ ویلي دي او د دروغو د لاسه څه دی ګناهګار دی والله اعلم.